ولسمشر غنی په هواد کې د کرونا وایرس د درېمې څپې خبرېدل تایید کړی دی او له خلکو یې هم غوښتي چې روغتیایي لارښوونو ته پاملرنه وکړي. په همدې حال کې بیا د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي چې نسبت په لومړۍ څپې دوهمه څپه کې د کرونا ویروس مثبتې پیښې په هیواد کې زیاتې شوې دي. رپورټ ته پام وکړئ. په شاندار بڼه د اختر لمانځنه کیږي. د کرونا ویروس د نوې بڼې تر سیوري لاندې خو خلک بې پروا دي او خپلو کې راشه درشه لري. د عامې روغتیا وزارت د چهارشنبې په ورځ د انساني ناورین خبرداری ورکړ او ویې ویل که روغتیایي سپارښتنې رعایت نه شي نوې څپه به له تیرو اوغو خطرناکه وي. دوره سوم یا مرحله سوم کرونا را جدي بگیرن و از ماسک و دستکش استفاده کنن، زیرا ای بار کرونا جدیتر و کمی خفیفتر از مردم بیخی دلش از زندگی سیاس بیخی تو باید مردم توجهش نیست که اید است. خو اوس لک کسان دی چی غواری دو کرونا پوراند زنونا وقایه کری. تقریبا سوزه که او گرزلم دیر خلقی نمرد که بیخی ارتا فکر نی ماسک نه چیزه که داکتر رانده توسیه که چی باید ماسک واچوی توسیه مایی هست که مردم ما به خاطر سلامتی خود و سلامتی خانواده و جامعه باید بیشتر توجه بکنن و تمرکز بکنن. د ولسمشر لومړی پیغام د اختر په لمانځه کې له کرونا په مخنیوي وټول دی، خو خپله یې هم لکه د نورو خلکو په څیر ټولنیز واټن نه دی رعایت کړی. ماسک نه لري خو د کرونا له ناوړه پایلو خبرداری ورکوي. نو ځکه له ټول نه غوښتنه کوم چې د روغتیا وزارت غوښتنو ته او توصیې ته غوږ کېږدی. انشاءالله تعالی به اختر په خیر تیر سي. خو دلته د کرونا ویروس تر څنګ خلکو اختر ایر کړی دی. د روغتون شاته هغه کسان ولاړ دي چې وروستیو بریدونو کې خپلوان ټپي شوي، خو بیا هم انتظار کوي چې بل اختر له ویر او د کرونا ویروس له ګواښونو لرې په رښتینې سوله کې ولمانځي. او په همدې تړاو راسره روغتیا پال خالد احمد له هند نه په خپرونه کې میلمه دی. ډاکټر صاحب ښه راغلاست خپرونې ته. که څه هم په هیواد کې د کرونا ویروس درېمه څپه تایید شوې ده، د دې تر څنګ ولسمشر هم د خلکو غوښتي چې روغتیایي لارښوونو ته پاملرنه وکړي. خو دلته په افغانستان کې د معمول په څیر باندې خلکو دومره جدي نه ده نیولې دغه درېمه څپه، او په معمول او عادي توګه باندې خلک په اختر کې تګ راتګ کوي، هغه فاصلې هم نه مراتوي. په ټوله کې روغتیایي لارښوونو ته څوک پاملرنه نه کوي. فکر کوئ چې د هند په څیر به افغانستان د دغسې یو وضعیت سره مخامخ شي چې بیا به کابو کول یو څه سخت وي؟ تر ټولو لومړی سلامونه او نیک هیلې تاسو او د افغانستان ټول ولس ته او د کوچني اختر مبارکي تاسو او ټولو ولس ته وایم. اوس به راسو د کرونا د درېمې څپې په هکله په افغانستان کې لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ په افغانستان کې لومړۍ او دوهمه څپه تېرې شوې ده او اوس درېمه څپه روان ده. اوس هم د افغانستان په ډېرو ولایتونو کې د کرونا نوې پېښې ثبتېږي. نو د لکه څنګه چې موږ تاسو ولیدل چې په هندوستان کې دوی چې کوم د کوم میله وه او همداشان نورې کومې غټې غټې میلې چې په دې کې په میلیونو کسانو ونډه واخیستل او تاسو یې نتیجه ولیدل چې تقریبا د کرونا اوس هم د په هرو څلورویشت ساعتو کې په تیرو اووه ورځو کې په اوسط ډول سره موږ 3,15,000 د کرونا پېښې لرو. د دې یوازینی علت همدغه د ګڼې ګوڼې جوړول د ډېرو خلکو په یوازې کې سره راټولېدل دي. نو بهتره دا ده چې د افغانستان ولس یې د هندوستان د دغه وبا څخه زده کړي او هغه فاصله او د کرونا کوم وقایوي عملونه باید په نظر کې ونیول شي چې هغه فاصله ده، د ماسک اغوستل دي، د لاسونو پرېول دي او د ګڼې ګوڼې نه جوړول دي. که چیرې غواړي که افغانستان غواړي چې د هند غوندې یو آیندې سره مخامخ نه شي نو باید دا ټول شیان په نظر کې ونیسي. درست. او خپل خلکو سره به هم دا پوښتنې ډېر مطرح کېږي چې اوله څپه او دویمه څپه او دا یې درېیمه او د څلورمې څپې خبره هم کېږي. څه توپیرونه لري دغه مراحل چې دي ورته اوله او دویمه درېیمه څپه نوم ورکړی دی؟ دا خو داسې موږ په طبي لحاظ یو اصطلاح لرو چې د هارت ایمیونیټي په نامه سره ده یا د کمیونیټي ایمیونیټي په نامه، چې هغه داسې چې دا د کرونا وایرس
به ټول خلک پلا نسی یعنی تر اتیا فیصد زیات خلک به یا نسی او یا به هم دوی واکسین کوي تر څو دا ټول خلک دغه کرونا وایرس مقابل کې انټیبایډیانې جوړ کړي او دا په انفلوئنزا غوندې په یو ساده مریضۍ باندې بدل شي. کرونا به وي، کرونا نور زموږ څه د ژوند یوه برخه ده. درېمه صفحه به هم راشي، څلورمه صفحه به هم راشي. نو په همدغه خاطر دغه وقایوي لارښوونې واکسین او واټن مهم دی تر څو لږ لږ خلک باندې اخته شي، کرا کرا خلک باندې اخته شي او دفاعي سیستم د هغوی د کرونا د وایرس مقابل کې انټیبایډیانې جوړ کړي. تر ټولو ښه مثال یې زموږ څه لپاره د انفلوئنزا وایرس دی چې په 1999 کال کې منځته راغلی دی. تر اوسه پورې څه 100 کاله پوره شول، خو اوس د یو عادي زکام په شکل سره راځي، بېرته ځي. کرونا به هم همداشان موږ چې د ژوند یوه برخه وګرځېدل. خو خبره دلته مهمه ده چې دغه دریم چهار صفه به تقریبا د راتلونکي څو صفې به تر تیرو صفه به هر یوه خطرناک وي، ځکه دا وایرس خپل په دایمي جوړښت کې ډېر زیات تغیرونه راوړي دي. او د دغه تغیرونه د دې لامل کېدای شي چې هغه پخوانۍ دوا چې د دغه وایرس مقابل کې به لږ څه نتیجه ورکول، هغه هم اوس ډېر لږ کار وکړي. بله، اوس که چیرته دغه لارښوونو ته پاملرنه نه کیږي څه به کیږي؟ بالاخره د افغانستان خلک همدغسې سرزوري دي. که چیرې د افغانستان خلک به دغه ساده لارښود ته چې هغه د نظافت ساتل دي، د لاسونو پرېول دي، د ماسک اغوستل دي، په ګڼو ګڼو ځای څخه تلو ته منع ده. زما لارښوونه ورته دا دي چې موږ چې د اختر خو بغیر له هغه هم حالات خراب دي. یو دغه د اختر خوشحالي ده، بهتره دا ده که راګرځي نه نو په ازاده هوا کې د یو د بل سره ویني، فاصله د یو د بل سره اختیاروي، او د ساده لارښوونه لکه ماسک اغوستل، لاسونه پرېول او خولې وپسته د لاسونو د پرېولو نه مخکې لاس نه وړل، دا ډېر ساده شیان دي چې دوی عملي کولی شي. که چیرې دا دوی نه کړي عملي، نو د کرونا د وبا به دوی ډېر زیات وځپي. او هغه دوا چې اوس د کرونا په ضد باندې کار کوي لکه ریمډیسویر او بعضې د انټرلیکین شپږم په مقابل کې چې کومې دوا دا ډېرې ګران دواوې دي. او بل ډاکټر صاحب، که خلکو سره به هم دا پوښتنه ډېره وي په افغانستان کې بیا نسبت په نور هیوادونو باندې، خصوصا دغه ګاونډي هیوادونه یاد کړو، پاکستان او ایران، د دې په نسبت باندې افغانستان کې دومره پیښې ثبت نه شوې، دومره کسان ونه وژل. فکر کوئ چې دا د نفوس تاثیرات دي، د ګڼې ګوڼې تاثیرات دي، که څنګه کوم بل علت هم لري؟ په دې کې ډېر زیات علتونه دي. که چېرې موږ تاسو وګورو، کله چې په افغانستان کې لومړۍ صفحه راغله، ډېر زیات خلکو خپل ژوند د لاسه ورکوي. د دې یو علت دا کېدای شي، یو خو په افغانستان کې د څومره چې زیات د کووېډ ټسټونه کېږي، هغونه به پیښې ثبتېږي. دا چې په افغانستان کې زیاتره خلک صحي خدمات ته لاسرسی نه لري، نو په دې خاطر زیاتو خلکو د کووېډ ټسټونه نه دي کړي، نو په دې خاطر دوی نه دي ثبت شوي. او زیاتو خلکو مریضان د دې طاقت نه لري چې هغوی شفاخانې ته بوځي او تداوي وکړي، نو هغه هم نه دي ثبت شوي. دا هم علت کېدای شي، د نفوس کمواله هم علت کېدای شي. کنه په افغانستان کې هم نه وژل شوی شمېر ته وګورو ډاکټر صاحب، د وژل شوی شمېر هم دومره پورته نه دی. نه، د وژل شوی کچیر د افغانستان کچیر د اوس معلومات خو تر اوسه پورې دقیق نه دي. کتیرې اولې صفې ته وګورو، په افغانستان کې هم د مړینې درجه تقریبا د 1.8 څخه تر 2% پورې وه. او همداشان په هند کې هم په دومره مړو کې د هندوستان د خلکو د ژوند د لاسته ورکولو فیصدي هم تقریبا تر 2% پورې وه. که دا چیرې سره مقایسه کړو، صحیح دي په افغانستان کې د وفات شویو خلکو فیصدي نسبت د ایتالیا او د اروپایي او د امریکا هیواد په پرتله کمه وه، خو ډېره کمه نه وه چې هغه موږ د نظر څخه وباسو. د 1.8 څخه تر 2% پورې ډېره زیاته مړینه ده په سلو کسانو کې. نو په افغانستان کې هم مړینه وه، خو دا چې نفوس کم دی او ثبتېدل د مړو یو خبره، یو مشکل بل دا پیدا شوی دی چې اوس د ګاونډي هیوادونو لکه پاکستان، ایران، خپله اوس چې هند کې د کرونا ویروس هغه ناورین روان دی،
دغه هوادونو سره څنګه کولای شو چې دغه په تګ راتګ باندې او څه بندیز ولګیږي؟ پاکستان خو خپل د افغانستان سره په تګ راتګ بندیز ولګو، په داسې حال کې چې افغانستان دا ګام پورته کړی وی برعکس کار پاکستان وکړو، خو په هر حال هغه هم د افغانستان د خلکو په ګټه ده چې د تګ راتګ نه مخنیوی وشي، یو څه سلو شي دغه تګ راتګ. او هند سره همدغه رنګه اوس د افغانستان د روغتیا سکتور ته، د روغتیا خپله د عامې روغتیا وزارت ته څه په کار ده چې څه ډول تدابیر ونیسي چې هم د خلکو په هغه اقتصادي وضعیت باندې بد تاثیر ونه کړي او هم دغه ویروس کنټرول کړي تر څو د ګاونډۍ هیوادونو نه افغانستان ته پر تګ راتګ کې دومره ډیر خپور نه شي؟ تر ټولو ښه لاره وقایوي لاره ده. وقایه هر وخت تر تداوی بهتره ده، هم ارزانه ده هم اسانه ده، هم تر خلکو پرې معلومات رسول اسانه دي. ښه خبره دا ده چې د یو څه وخت دپاره دغه تګ راتګ د هیوادونو تر منځ محدود شي، تر څو کم وایرنټونه یا کم رقمونه چې د کورونا په هند یې وځپئ یا مثلا په پاکستان کې دي یا په ایران کې دي، هغه د افغانستان څخه د داخلېدو مخنیوی وشي. او لکه څنګه چې مخکې ما یادونه وکړل، دا وایرس نور موږ د ژوند یوه برخه ده، خو موږ تاسې باید هیر نه کړو. د وقایې کول موږ تاسې دې مرض څخه سل فیصده ساتي. ساده وقایه نظافت دی، د ماسک ساتل دي. او د افغانستان د وزارت صحت لپاره زما نظر دا دی چې دوی دغه وقایوي لارښوونې په نظر کې ونیسي. او هر هغه څوک چې راځي ډېر اسانه ده که دوی کولی شي چې هلته په میداني هوایي کې یا په سرحد کې د هغه خلکو د کووید ټسټونه وکړي. که چیرې دوی یعنی یو ټسټ یې وسو کوي، یو یې د څلورویشت ساعته بعد واخلي، څلورویشت ساعته دومره وخت نه دی که دوی هلته تم شي او هغوی ته سهولتونه پیدا کړي تر څو موږ چې خپل هېواد د دغسې یو ناورین څخه وساتو. نو بهتره خبره دا ده چې دوی هغه ټسټ کړي او یا یې هم د څوارلس ورځو یا د لږ تر لږه د یوې هفتې حتمي کرنټین کړي. نو دا به د دې علت وګرځي هر هغه څوک چې په یوې هفتې دننه کې تبه باندې راځي یا ټوخی باندې راځي یا هر څه باندې راځي، هغوی به هلته کرنټین وي، موږ به پوه شو. یو خو به هغوی خپل فامیلي ته د ضرر رسولو څخه مخنیوی وکړي، بل به ټول افغانستان د دغسې یو ناورین څخه وساتي. نو دا یوازې د دولت نه، دا زموږ تاسې په ګډه د ټول ملت او د دولت جنگ دی د کورونا وایرس. او تاسو په خپل خبرو کې ویلې چې اوس د ویروس د انسانانو د ژوند یوه برخه ده، هغه که په افغانستان کې، که په اروپا کې او که په نورو هیوادونو کې، دا چې اوس د ژوند یوه برخه ګرځېدلې ده، تر څه وخته پورې به دغسې یو وضعیت دوام پیدا کړي ستاسو دغه معلوماتو له مخې؟ بلاخره په نړۍ کې به کله کابو کیږي دغه ویروس؟ مخکې مې هم یادونه وکړل، دا ویروس به تر هغه وخته پورې موږ ته به تاوان رسوي او کابو کېدل به مشکل وي تر څو ټولو خلکو واکسین نه وي کړی او یا هم یې پلا کووید تیر نه کړي، یا به کووید تیری یا به واکسین لګوي. داسې یو څېړنه هم خپره شوې وه چې وایي که چېرته په هماغه سر کې د دغه ویروس هغه تګ راتګ باندې بندیز لګول شوی وای، معنا دا چې په بندیزونو باندې کیدای شو چې دغه ویروس کابو شوی وای او دومره ډیر زیات خپور شوی نه وای لکه اوس چې څومره خپور شوی دی. دغسې یو څېړنه هم خپره شوې ده، او دا تر کومه پورې رښتیا کیدای شي؟ دا واقعیت ده که چیرې دغه بندیزونه ډېر سخت بندیزونه لګېدلی وای او په اول سر کې ټولو دنیا په ګډه سره دا کار کړی وای چې دا بندیزونه عملي کړی وای، د دې وایرس مخه نیول کېدل. خو اوس خبره تر خبرې تیره ده، اوس د دغه نوي رقمونو مخنیوی موږ تاسې په همداسې بندیزونو کولی شو، خو بندیزونه هم تر ډېره وخته پرې موږ تاسو دوام نه شو ورکولی، ځکه دلته د خلکو تجارتونه له منځه لاړل، اقتصادي مشکلات دي، نورې خبرې دي. نو بهتره دا ده چې موږ تاسو کمی ساده وقایوي لارې چارې چې دي هغه عملي کړو او واکسین ولګوو. اوس ټوله دنیا په دې وایرس باندې اخته ده، همدغه دوې لارې دي، یا به واکسین لګوي یا به کورونا کیږي. دا که کورونا سو، په کورونا کې د مرګ خطر شته، په واکسین کې د مرګ خطر نشته. نو خوښه خپله د خلکو ده، او د دې دواړو څخه د ځان ساتلو ښه لاره وقایوي لاره ده. بله، او یو بله خبره راځه چې د کورونا ویروس په ډولونو باندې یو څه مختصر وغږیږو. په ډولونو کې څه توپیر شته دی؟ څومره
وژون کې شوې ده د کرونا وایروس. البته د داسې څو ډولونه اوس د کرونا وایروس خپور شوې ده په نړۍ کې. فرق لري سره په شدت کې او دا چې څومره مرګونه کېدای شي یو د بل نه؟ بله، و د کرونا رقمونه یا واریانټونه چې موږ په طبي اصطلاح ورته وایو، اوس د هند واریانټ چې د شپږ یو اووه په نامه سره یادیږي، دا دلته په هند کې د ډېرې زیاتې مرګ ژوبلې سبب وګرځېدی، چې اوس دا واریانټ تقریبا د نړۍ په نورو درې پنځوس هېوادونو کې هم ثبت شوی دی. همداشان د هند د رقم څخه مخکې د برازیل واریانټ و چې هغه په برازیل کې ډېرې زیاتې مړینې رامنځته کړلې، چې اوس برازیل لومړی په اوله درجه کې، اوس په درېیمه درجه کې دی. همداشان یو ایس واریانټ او د یو کې واریانټ و چې هغه په هغو ځایونو کې ډېرې زیاتې مرګ ژوبلې رامنځته کړلې. دغه رقم چې دی خپله د وایرس په د نننۍ برخه کې دی، دا یو آر ان ای او وایرس دی. وایرس دغه د آر ان ای په دننه جوړښت او په ترانسکریپشن کې فرق راځي. دا د دې سبب ګرځي چې دا د انسان د دفاعي سیستم چې دی، هغه د مخکې وایرس په رقم کې انتیبایډیانې جوړې کړې وي، د هغه څخه تیښته وکړي او بیا انسان خپل تر اغېز لاندې راولي. نو دغه سبب دی چې دغه داخلي جوړښت یو انسان بیا بیا په کرونا د اخته کېدلو سبب ګرځي او زیاتره وخت هغه ته د ډېر زیات تاوان سبب ګرځي. اوس په هندوستان کې یو بل د فنګل مریضي چې د میوکر مایکوسیس په نامه سره ډېر چې دا پخوا هم موجوده وه، خو اوس د دغه کرونا وایرس د وجې څخه دا د دې میوکر مایکوسیس کیسونه ډېر شوي دي، چې د هغه حالت د خلکو د دفاعي سیستم کمزوري کېدل دي، خصوصا د کرونا د مریضانو. نو دغه یو بل نوی مرض هم اوس په هندوستان کې منځ ته راغلی د کرونا په مریضانو کې. درست. او په ټوله کې تاسو ځینو لارښوونو ته هم اشاره وکړله، راځو دې ته چې په خپله هند کې د کرونا وایروس څنګه کابو کېدای شي. دا چې نړۍ دپاره یو ښه تجربه ده چې د هند اوسني وضعیت ته په کتو سره دا چې دغه ویروس څنګه کابو کېدای شي. په هندوستان کې روغتیایي چارواکو او د روغتیا نړیوال سازمان په دې برخه کې څه ګامونه پورته کړي دي، ځکه چې دا خطر یوازې هند ته نه بلکې د هند ګاونډ هېوادونو ته هم دی او نړۍ ته هم دی. وقایه تر هر څه مهمه ده، چې هغه د هند سره تګ راتک محدودېدل دي چې ټولې دنیا ورسره کړي دي. خپله په هند کې د هند عامې روغتیا وزارت د ګڼې ګوڼو ټوله ګڼې ګوڼې چې هغه مثلا په ودونو کې د ډېرو خلکو رابلل یا نور سیاسي ریلیز دي، او هم په هر شکل سره د خلکو راټولېدلو باندې سخت بندیز لګولی دي. په ټوله هند کې اوس هم په ګرځېدلو باندې بندیز لګېدلی دی، څلور ویشت ساعته بندیز دی. نو یوازینۍ لاره یې د وقایې ده، تر څو چې ټول خلک واکسین کېږي یا تر څو چې زیاتره خلک واکسین کېږي. نو راځي چې ټول په ګډه سره دا کار وکړو، زموږ مشتې چې باید د هند څخه زده کړو، خپل وطن باید خپله د دې ناورین څخه وساتو. یوازې دولت، یوازې د صحت وزارت مشتې چې د دې ناورین څخه نشي ساتلی، دا زموږ څخه د ټولو وظیفه ده. د هند څخه باید زده کړو چې ډېر راته نږدې دي، دا دی د ګڼې ګوڼې جوړولو څخه باید ډډه وکړو، هغه فاصله، ماسک، نظافت ټوله باید مراعت کړو، ټولې وقایوي لارې چارې باید سخت مراعت کړو، او د واکسین څخه باید استفاده وکړو. ډاکټر صاحب خالد احمد، ستاسو د معلومات نه ډېره زیاته مننه چې د افغانستان خلکو سره شریک کړل. کور ودان. اوس هم دم اخلو.